وای نن نه یادوم د ښکلې دا سپین مخ او دا شنې سترګې یادوم د یو مظلوم د اوښکو ډکې رڼې سترګې زما قلم او زه هم د یو حد پورې پابند یو که لږ شانتې نه تېر شو نو سبا به قید و بند یو خو مړه تر څو به دا یاریږو را یاریږو تر څو به دې جابرو ته موږ غلې غلې کېږو غیرت او ننګ پښتو خو موږ ځمکې ته سپارلې خو د چا غیرتي وینه مو لا رګونو کې ساتلې اخر خو به کوو د مشرانو دا عادت هر ظالم جابر ته ښه په نه را بغاوت څه ښکلې ازادي د څوک رښتیا ویلی نه شي دلته کې یو څوک هم اوس خپل حق غوښتلی نه شي زما د قام بچی ګوره د لوږې نه مړ کېږي پښتانه دې ژړا نه کړي خو د ډېر درده ژړېږي موږ تیار خواره نه یو ګټو یې په خپلو لاسو د سحر نه تر ماښامه به خوله ځان نه وباسو خو مړه کار چیرته دی روزګار چیرته دی زما د خوار ولس غمونو له غمخوار چیرته دی یا ستا په لاس کې دي دا واړه قدرتونه ربه کومو ظالمانو چې په موږ کړي ظلمونه ربه نور به ستا نه سیارت او باچاهت غواړم زه بس دومره لیاقت او جسارت غواړم چې دې جابرو نه د دې جبر پوښتنه وکړم د دې جابر نظام چې زم لږه غندنه وکړم زما بچی د ډوډۍ سوال کړي هر کوڅه کې ګرځي ستا مست بچی به د شرابو په نشه کې ګرځي قسم پرې خورم چې دا تاسو خوارزدار کړو وطن موږ خو وږي ګرځو تاسو قرضدار کړو وطن د ملک په قرض خو لندن کتاب انګلې واخیستی د دې نهرو په پیسو تاسو جزیرې واخیستې د وطن هر وګړی 2 لکه قرضدار شو راته ته خو مالدار شو خو وطن ټول خوارزدار شو راته بس د مال قوت راکې باچا د ټول عالم چې دغه ظالمانو نه سرونه کړم کلم چې زما بچی خو یې پریښی دی عمر له په غم چې د ده بچي هم وکړي لږ په ده باندې ماتم ای خلکه شابه کړئ راجګ شي را بیدار شي ګوره نور دا ژوندون د لیونتوب پرېږدئ هوښیار شي ګوره د غیرتي نیکه نوسیه خپل ځان وپېژنه خپله لار خپل رهبر خپل ایمان وپېژنه تر څو به د خپل د وطن د امن تش خوبونه وینو په ویښه خو موږ دماکې وینو بمونه وینو په سمه لار به شي هوښیار به شي بیدار به شي خو د دماکو د پښتونخوا د امن ښار به شي خو حاضره په قبر به جنډه ستا ودرولې وي بیا پوهه به شي خو په موږ به خاورې دربولې وي بیا د توجه څخه مې یو نړۍ مننه